السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زمان مسافر لونو سنگھ علی تے بتنے خری ٹھیک ٹھاک خیر خیریت تے تم تو خیر لک علم دے او دا تا تے پتم دا چھ دمو شوگانی پیو ہی کہ خیر سر دی اختر لئی نے دی غٹ اختر لئی بیوی دا گز دا میدان نو انشاء اللہ تعالی چھ خوشوگانی بھی منفرد بزے کہ بیچ دیکھے ما سر وزیرم دے او ما سر بل فنکارم دے غنم ہم کار خلو دے خیر زمونگا مین مقصد چنے دے کہ مونگا انشاءاللہ خاتی ما کی بم کو او تا سو بے انجائی کوئی کا خیری نو ضرور برازی خام خواب برازی نو زمونگا رنبے شو چی دا دا اختر پا رنبے اور رزبانے کنا پا شارجہ کی دا دا اختر پا دوے ما زمونگا پا علین کی دا او دا اختر پا درے ما باندے بیا دا زمونگا شو چی دا اغا پا ابوظہبی کی دا بیا زمونگا سلورم شو چی دا یو اورس پا کی گیب تے لکا د بد راتلا خو بدم نه کړی نو د زیارت پورس به زمونگا شو وی په بد ازیر کې او بیا د جمعې پورس د خیره ک ژوند او زندگی وا نو ان شاء الله تعالی زمونږ شو به وی ک خیری په رسول خیمه کې نو زمونگا شو چې کوم دا نو ملې دا راتلون کې دا جمعه چې دا د را روانه جمعه ان دا اختر نه پس چې کوم جمعه راځي کنه نو په تاریخ راځي زم ما خل شپارسم نو په دې شپارسم باندې به ان شاء الله زموږ په راسول خیمه کې مصری کلب کې شو وي نو ضرور به راځئ خدای هم خوشحاله او باز ساته او بیا به زه تاسو ته وایم چې دا غټ اختر تاسو ډېر ډېر مبارک شه او قربانیان ملا قبول او منظوري کا او ان شاء الله موږ تاسو سره مینه لرو او تاسو موږ سره مینه لرئ او ضرور به راځئ. والسلام والسلام والسلام.